د خبرونو دوام ته خره خلاص دي. خو اخوا د لغمان یو شمېر اوسیدونکي وایي تر دې مهاله د ژوند لومړنۍ اسانتیاوي نه لري. دوی وایي کلونه وشول چې له مهترلام څخه علیشنګ او دولت شاه ولسوالۍ ته د غځېدلي سړک د پخولو غوښتنه کوي، خو نه یوازې ولایتي چارواکي د دوی غږ نه اوري، بلکې د دې سیمې د پروژو پر سر اخیستل شوې پیسې هم په خپلو منځو کې ویشي. چارواکي ستونزې مني، خو د خلکو ادعاوې بېبنسټه بولي. رحمت الله زیارمل له سیمې څخه نور جزئیات راکوي. د لغمان ولایت د مهترلام ښار پورې اړوند د احمد ځایي سیمه ده. د دغه ځای ځایي اوسیدونکي وایي کلونه وشو چې دوی دغلته پراته دي، خو تر دې مهاله د ژوند د لومړنۍ اسانتیاو څخه نه دي برخمن. دوی وایي په تیرو څو کلونو کې تر دې مهاله د دولت هیڅ لوړ پوړی چارواکی نه دی کتلی چې د دوی پوښتنې ته راغلي. د دغې سیمې یو شمېر اوسیدونکي په خپلو سیمو کې د ښوونځیو او روغتونونو له نشتوالي څخه شکایت کوي او وایي چې ډېر ځله ورسره د غځېدلي سړک د پخولو ژمنې شوي، خو تر دې مهاله نه دي عملي شوي. دا خلک وایي شاوخوا دوه کلو وړاندې به ځینو چارواکو د دوی په سیمه کې د بیا رغونې یوه نیمه وړه پروژه پلې کوله، خو د تیرو دوو کلونو راهیسې نه یوازې ولایتي چارواکي د دوی د ستونزو غم نه خوري، بلکې د دې سیمې د ستونزو د حل په بهانه اخیستل شوې پیسې هم په خپلو منځونو کې ویشي. دوی ګواښ کوي چې که د ستونزو په اړه یې ولایتي چارواکي هم داسې بې غوره پاتې شي، نو د دولت سره به پرېکون وکړي. ناس ده بس خپله چې څه کوي هغه کوي، نو چې جب کې اچي هغه خوري. بس د قوم پښتنه نشته، د ولس پښتنه نشته، د ملت پښتنه نشته، خپل جیبونه ډکوي. بس دا کارونه نشته، نو دا چې خپل جب ډکوي، نو دا موږ هم ولس دا د موږ په سر باندې دلته پروت ده، دا د موږ په سر باندې حکومت کوي، د موږ په سر پاچاهي کوي. چې دنه دا قوم ولس واوړي، نو والي څه شی ده؟ موږ خپله چار څه کولی شو؟ بیا کوو والي صاحب نه خواهش کوو چې دغه سړک جوړ کړي، او که جوړ یې نه که نه په خدای مظاهره هم کوو. موږ درې لیسې د مکتب لرو، دا مکتبونه بندوو، هر څه چې د لاسه وشي کوو یې. بلخوا د لغمان د والي وین سرحدي ځواک د دې خلکو ځینې ستونزې مني، خو دا ادعایې بې بنسټه بولي چې والي د نوموړي سیمې د پروژو پر سر اخیستل شوې پیسې پټې کړې دي. هغه وایي د ټولو خلکو غوښتنو ته په یوه وخت ځواب نشي ویل کېدی. ویل کېږي چې د مهترلام ښار اړوند د علیشنګ او دولت شاه ولسوالیو ترمنځ پرته د احمدځیو په سیمه کې شاوخوا 20,000 کورنۍ ژوند کوي، چې تر دې مهاله ورته دولت د دوی په وینا د ژوند لومړنۍ اسانتیاوې نه دي برابرې کړې. د لغمان ولایت د مرکز مهترلام ښار اړوند یوازې د احمدځیو سیمه نه ده، چې د دغه ځای شاوخوا په زرګونو کورنۍ د ژوند د لومړنۍ اسانتیاو د نشتون څخه شکایت کوي، بلکې د لغمان په ډېرو لرو پرتو سیمو کې هم خلک له ورته ستونزو سره مخامخ دي. رحمت الله زیارمل، دارینا تلویزیون، د لغمان ولایت مهترلام ښار. د کابل ښار د لویدیځو سیمو یو شمېر اوسیدونکو په پاکستان کې د هزاره توکمو د هدفي وژنو له امله سوله ییز لاریون وکړ. دوی په پاکستان کې د هزاره توکمو د مرموزو وژنو غندنه وکړه او زیاته یې کړه چې په دې وروستیو کې په پاکستان کې لسګونه تنه هزارهګان تروش شوي دي. دغه لاریون کوونکي خبرداری ورکوي چې که د پاکستاني حکومت په دې برخه کې څه ونه کړي، نو پاکستاني هزارهګان به اړ شي تر څو د ځان د ساتنې لپاره وسله پورته کړي. اسلام حجاب له نورو جزئیاتو سره. دغه سلګونه لاریون کوونکي وایي په دې وروستیو کې د پاکستان په کویټه کې په میشت هزاره قوم پورې تړلي کسان په مرموز ډول وژل کیږي او دا لړۍ دوام لري، خو پاکستان دولت تر اوسه څه نه دي کړي. لاریون کوونکي وایي چې د تیری یوې میاشتې راهیسې د پاکستان په کوټه کې 150 هغه کسان وژل شوي چې په هزاره قوم پورې تړاو لري، خو د پاکستان دولت لکه څنګه چې ښایي هغه ډول یې د عاملینو د نیولو حسن نه ده کړی. دوی د پاکستان په دولت تور لګوي او وایي چې د نورو دولتونو په شان پاکستان حکومت هم د خپلو اتباعو ساتنه وکړي. در طول چند ماه اخیر نزدیک به 150 تن از هزارهای کویته به شکل بسیار وحشیانه در محل کارشان یا در حالت عبور و مرور که بودن به قتل رسیدن. متاسفانه دولت پاکستان هیچ اقدام جدی را نکرده. یک قشری که اونا قبلا هم نیاکانشان مورد کشتار توسط یک امیر خلاشام از افغانستان شد و بالاخره اینا دوباره بر پاکستان متواری شدن در اونجا و اونجا مسکن گزین شدن. دغه لاریون کوونکي وایي د پاکستان دولت باید د دغه وژنو مخه ونیسي. حدود 1,000,000 هزاره که در کویته پاکستان اگه مسلح شوند به خاطر دفاع از خود شد، میبینیم که امنیت شهر کویته با کلی مختل میشه. دوی چی په پاکستان کې د میشتو هزارهګانو وژنه په کلکه غندله، د یو لسماده ایز پریکړه لیک په صادرولو سره یې خپل لاریون پای ته ورساوه. دغه لاریون کوونکي وایي که چېرته د پاکستان د حکومت لخوا د هزارهګانو د وژنې لړۍ پای ته ونه رسیږي، نو د خپلو لاریونونو ته به په نړیواله کچه دوام ورکړي. اسلم حجاب، د آریانا تلویزیون، کابل.
په شمال ختیځ ولایتونو کې رسنۍ له سخت اقتصادي بحران او د مسلکي خبریانانو له کمالي سره مخامخ دي. د دې رسنیو خواندان له دولت او نړیوالو مرستندویو بنسټونو غواړي چې د رسنیو د سقوط مخه ونیسي او له دوی څخه مالي ملاتړ وکړي. دا په داسې حال کې ده چې په دغه ولایت کې د ورځپاڼه لیکونکو د غوره انځورونو نندارتون پرانیستل شو. که څه هم چې په شمال ختیځو ولایتونو کې ډېر فرهنګیان او لیکوال د رسنیو د شمیر په اړه خوشبین دي، خو د راډیوګانو او چاپي رسنیو خاوندان د بودجې په کموالي او د لوړې مالیې په ورکولو اندېښنه ښیي. دوی وایي چې په دې ولایتونو کې رسنۍ له اقتصادي بحران سره مخامخ دي. دوی له افغان دولت او نړیوالو مرستندویو بنسټونو نه غواړي چې له دوی سره مرسته وکړي. د قندوز والی محمد انور جگدلک د رسنیو کارستای او وای په وخت د معلوماتو ترلاسه کول د رسنیو حق دی او دولتي ادارې باید په دې برخه کې همکاري وکړي، خو هغه په دې ولایتونو کې په یو شمیر تصویري رسنیو چې خبریالان نه لري کلکې نیوکې وکړي. نوموړي له ټولو مرستندویو ټولنو وغوښتل چې په دې ولایتونو کې له رسنیو سره مرسته وکړي. د یادونې وړ ده چې د مطبوعاتو د ورځې په مناسبت د خبریالانو لخوا د اخیستل شویو انځورونو یو نندارتون هم پرانیستل شو او د رسنیو خاوندانو په یوه ناسته کې د خبریالانو په وړاندې د ستونزو په اړه بحث وکړ او د هغوی په وړاندې د تاوتریخوالي په زیاتوالي اندېښنه وښوده. د کندهار ولایت د روغتیا چارواکي وایي چې په دې ولایت کې د روغتیایي مرکزونو کمښت ډیر خلک له روغتیایي اسانتیاوو څخه بې برخې کړي دي، برخو خلک هم د روغتیایي اسانتیاوو د رامنځته کېدو غوښتنه لري. کندهار ولایت چې شاوخوا اوولس ولسوالۍ لري، دا مهال یې ګڼې ولسوالۍ د نورو ستونزو سره سره په روغتیایي برخه کې زیاتې ستونزې لري او چارواکي وایي چې دا ستونزې د لومړي سره نه دي هوارې شوي. د کندهار د عام روغتیا رئیس ډاکتر عبدالقیم پخلا وایي چې د کندهار ښار او ولسوالیو په کچه شاوخوا شپږ دېرش بشپړ روغتیایي مرکزونه لري. په داسې حال کې چې دغه شپږ دېرش روغتیایي مرکزونه بسنه نه کوي او باید د وزارت له لورې نور مرکزونه هم ورکول سي. موږ پلانونه ورته لرو، موږ خبرې کړي دي، ولې دا زموږ د روغتیایي مرکز تعداد لږ دي، اوس هم زه وایم لږ دي لږ دي. باید د عامې روغتیا وزارت او هم مرسته کوونکي ارګانونه اداري سیستم سره مرسته کړي. زموږ د روغتیایي مرکز تعداد ډېر دي، شپږ دېرش روغتیایي مرکز د کندهار لپاره بېخي ناچیزه شی دي. موږ نسو کولی چې ټول ولایت تر یو ښه پوښښ لاندې راو. بلخوا په لرې پرتو سیمه ولسوالیو کې ولسي وګړي وایي چې دولت د روغتیا په برخه کې هغه څه کوي کوم چې کلونه کلونه وړاندې یې کول. دوی وایي چې مخکې نفوس لږ و نو ناروغان هم لږ و، ولی اوس د نفوسو شمېر زیات سوی او ناروغان هم زیات سوي دي. هغوی وایي چې ولسوالیو ته د مسلکي او په کارپوه ډاکتران ولېږدول سي تر څو دا ستونزه په ټولیزه ډول هوار سي. دا په داسې حال کې چې د کندهار په یو شمېر ولسوالیو کې له یوه مخه روغتیایي مرکزونه شتون نه لري. غورک او میانشین بیا هغه ولسوالۍ دي چې تر اوسه له کوم روغتیایي پروګرام څخه نه دي برخمنې سوي. قدرمنو لیدونکو، بهرني خبرونه به هم له لږ ځنډ او وروسته وړاندې شي. اوس هم یو اقتصادي خبر. د هرات طرفان وایي چې په دې وروستۍ کې یوه زیاته اندازه جعلي پیسې د هرات ښار بازار ته دننه شوي دي. د دغو صرفانو په وینا دغه جعلي پیسې له پاکستان څخه هرات ته راوړل شوي دي. په لویدیځ زون کې د دولتي بانکونو مسؤلین د جعلي پیسو چاپ او خپرېدو اندېښمن کړي دي. د لویدیځ زون د بانکونو رئیس انورشاه یوسفی وایي چې د جعلي پیسو د خپرېدو په وړاندې د خلکو مقابله مهم رول لري. د هرات د صرافانو رئیس عبدالله دشتی وایي چې یو کال وړاندې دغه پیسې چاپ او د هرات بازارونو ته راوړل شوي دي. د نوموړي په وینا دغه پیسې په ډیر مهارت چاپ شوي او د اصلي او تقلبي پیسو توپیر ډیر ستونزمن دی. ښاغلی دشتی د اصلي او جعلي پیسو د توپیر په اړه وایي په همدې حال کې د هرات ښاریان بیا له دولت نه غواړي تر څو د جعلي پیسو د چاپ او خپرېدو مخه ونیسي. دوی وایي که دولت په دې اړوند پاملرنه ونه کړي په کورنیو او بهرنیو بازارونو کې به د افغانۍ ارزښت راټیټ شي. کاغذهای پول هزار افغانی رنگ و تفاوت بیشتر داره، برای تفاوتی که داره از پشت از این پول بیتر شناسایی میشه. ببینیم بعض رنگ و سرخه، این پول های جعلی که از رنگ سرخ داره، حتی نشر شده این علامت هایی که در داخل پول مشخص میکنه. ببینیم دو علامت داره، این دو علامتی ببینیم اینا هم جعلیه، رنگ سرختره و این پول همین علامت نشر نکده و پشت کاغذ.
ببینیم این کاغذ هیچ نشر نده. په هرات ولایت کې صرافان وای چې ډېرې جعلي پیسې 1500 ګون او زرګون نوټونه دي. له بلې خوا دغه صرافان زیاتوي چې یو شمېر جعلي بهرنۍ پیسې لکه ډالر، کلدارې او تومان هم په دغه بازار کې خپرې شوې دي. اوس هم عادله شیرزی د هوا په اړه اټکلیز معلومات وړاندې کوي. د آریانا تلویزیون درنولیدونکو سلام. د خپل همکاران نه مننه کوم او اوس هم ستاسو پام را ګرځوم. د افغانستان د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینې ته چې د سانتي ګرید په کچه باندې اټکل شوي دي. کابل کې به سبا آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 33 ټیټه یو ولس. هرات کې به هم سبا آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 33 ټیټه شپاړس. مزار شریف کې هم سبا آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 33 ټیټه ولس. جلال آباد کې هم سبا آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 34 ټیټه یو ویش. او په پای کې کندهار هم سبا آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 33 ټیټه 19 درجه د سانتي ګرید په کچه باندې اټکل شوې ده. د پاملرنې نمو مننه، شپه مو په خیر. زموږ د دې مهال خبری سرویس به همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا مو علامه، شپه مو په خیر.